لا لا مالكا دل درس ها کاکا خیر یاره ستا د زندګۍ په باره کې مې یو دوې درې خبرې درته کولې یاره کاکا یوه خبره نه دوې نه درې وکړه تر دا اوسه پورې د خواري راسکشله بای ستا زړه غواړي هغه خبره راته وکړه ته ولې پریشانه یې څه دې ویلې ښه ته دا راته ووایه ستا د واده په باره کې څه خیال دی کاکا خاص ما د زړه خبره وکړه تر اوسه پورې دې دا خبره ولې نه کوله خو زړه دې کې راوچ کلی خیر ډایرکټ مې ورته ووایه بیا بیا د هغه وایي چې دا لک واده غواړي ته راسئ څه به موټ پر جوړ کړو او څه به ځان پر وتلو نه دی یاره کاکا دا ټیم سې دی زما د واده په باره کې یو خیال هم نشته واده به بیا هم وکړو بیا به هم وکړو نه دی آخر به هم واده کوو خو دا ټیم زما سې دی په خپل کریر باندې ډېر زیات فوکس دی نه پر کاروبار باندې یاره دا خو دې ډېره ښه خبره وکړه بس تا خپل کریر جوړ کا خپل کریر ښه برابر کا خو بس زر نه سوم په واده به بیا وکړو بیا به سوکه وکړو یاره دا خو په ګپ هم نه پوهېږي راځه راځه سلیم خانه دغه ښایسته ګلان دي د المار ته پورته کښېنو دلته به کښېنو راسه راسه دلته کښېنو د چیز د پاره داسې خبرې کوي شایسته کاکا وزای ته راغلی واده یې دره کولی ته ډایلاکونه ولې اوس د ډایلاکو له لاسه دغې ګرځه هلکه دا اوبه خو راوړه درلم کاکا درلم درلم اوبه دغه دی کاکا هلکه دا سلیم خان دی راغلی دی تا ګورې او ستا سره رشته کوي ما ته خو وویلې خو زما دونه مجال نه دی چې زه اوکې ورته وکړم زما د خوا خو اوکې ده خو ما ویلې ما د هلک به سبا هم پوښتنه وکړو چې د هلک خوښه ده که نه ده خوښه نو ته څه کې وایه په دا رښتې کې کاکا یو منټ راکه سمه ده ورسه د ځان سره سلا وکړه ښه سوچ پر ووه بس بیا راسه موږ ته ووایا وکړه صحیح دی د کاکا سمه ده خالي یو منټ ټایم راکه کاکا اخیر هم ځای ته راغی کاکا زما د خوا ها ده نو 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 هلکه ته ډېر نه شرمېږې دو نظر دی اوکله ته خو واره دا د خلکو پوښتنه وکړه چې دا خلک څنګه دي دا خلک ښه خلک دي نه دي خلک تا بیا دوی زره وکړه یواره خو به دا خلک کتل کاکا ما په تا باندې پره پره بروسه ده زما په خیال چې دا هلک خوښه ده هلک چې دی هغه واده غواړي که دې بیا ځان شورولی و بیا به ستا خیر نه وي صحیح ده صحیح ده سلیم خان صحیح ده ټیک هلکه ستا ډېره نه وه تاجله د واده غه یاره کاکا خو تا ویلې تا ویلې دغه رشته درکوي نو ما سړی ته راسه خو تا ته مې وویل ما ویلې چې ستا اوکې ده به زما هم اوکې ده زما اوکې ده نو زه خو مجبوره ولا ما خو نه نسوله ورته کولی ولې مجبوره ولې بیا خیر نو خو ما ستا ته وویلې چې سوچ پر وکړه سلا پر وکړه نو خو ما خو ځان ځین خلاصولی ما ویل ته به یوار د خلکو پوښتنه وکړې ښه بې درځین وباسې دا څنګه خلک دي ښه خلک دي نه دي ښه خلک زوی مړې بس تا قبوله ده ولې خیر په خلکو څه سوی دي خلک داسې خلک دي سهار په ناشته کې چې راپورته چې په ناشته کې دوه درې مړې وکړي وروره ماښام بیدېږي درې څلور مړې وکړي او دا ښځې چې دی دغه درې څلور خلک یې وزلي دي نو نو نو